جوړي د اوس په نو نظرو نا مړ چرته دی و جوړ یې د اوس په نو نظرو نا مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه سړ دلتا د غرض لیوانه هغه د سیدک نا ډک زړو نا مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه جوړ یې د اوس په نو نظرو نا مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه چې د یو بل په غم غم جن پوټو چې د یو بل په غم غم جن پوټو هغه خواګه محبتونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه جوړ یې د اوس په نو نظرو نا مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه جناب تر دې حدا را ورسېدو جناب تر دې حدا را ورسېدو د حرام شوی مو خو بنا مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه جوړ یې د اوس په نو نظرو نا مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه دنیا کړي پلا کوک باو بلې دنیا کړي پلا کوک باو بلې کړي د دروغ کا سمونا مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه جوړ یې د اوس په نو نظرو نا مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه ولا رنگونه بدلوي حساسا ولا رنگونه بدلوي حساسا هغه وعده هغه لوزونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه جوړ یې د اوس په نو نظرو نا مړ چرته دی و هغه یاران هغه وختونه مړ چرته دی و
هغه یاران هغه وختونه. اکبر قدر من محترم اوریدونکو د غزل په کلم د محترم لیکوال حسن